کې دا سلور خبرې وي پاغه به قرباني واجبي او چې نه پې نو دا پې واجب نه ده. یو علما لیکي چې دی به مسلمانی په کافر سړي باندې قرباني واجب نه ده. نو د قربانۍ دپاره یو شرط دا دی چې دی به مسلمانی. دویم شرط دا دی چې دی به آزاد سړی دی به غلام نه په غلام باندې قرباني نشته. درېمه خبره دا ده چې دی به مقیم نو په مسافر سړي باندې قرباني واجب نه ده. په مقیم باندې به قرباني واجب او په مسافر باندې قرباني واجب نه ده. خو ګورئ د دوبۍ او د ملیشا دا مسافر نه ګورئ دا مسافر نه دی. مسافر خو چې د سفر په حالت کې وتلی او تلی او د 15 ورځو نیت په یو ځای کې د اوسېدلو نه کړی دل علما لیکي چې دی به مالدار وي د نصاب مالک به الب په د باندې قرباني واجب کی. یو سړی د نصاب مالک نه دی نو په د قرباني واجب نه ده. نصاب په شریعت کې څه دی؟ یو د سرو زرو نصاب دی چې هغه 9 تولی وي. کمې زنانه یا نارینه سره 9 تولی سره زر وي. یو نارینا غستی پراتی ورسره نوم ټیک ده 9 تولی سره زر که د نارینه سره یا د زنانه سره په دې زنانه او نارینه باندې قرباني واجب ده. بل د سپینو زرو نصاب چې دی هغه 52 تولی دی. د یو کس سره 52 تولی سپین زر دی 250 تولی نو په دم قرباني واجب ده. یا وسره 52 تولی سپین زر نشته دی خداغي قیمت ورسره شته. د چا سره نغدي پیسې دي 52 تولو نه نن سبا غالبا سپین زر کله ګرانیږي ورزانیږي خو د وسنی ریټ مطابق 80 یا 81 هزار روپۍ راځي. نو موجوده دور کې چې د کم نارینو یا زنانه سره 80 یا 81 هزار روپۍ وي او په د باندې قرض نه نو په دې سړي باندې قرباني واجب ده. یا د دکان دی د هغې سامان 80 81 تر 80 په د باندې بیا قرباني واجب ده. او چې د دې نه ورسره پیسې کمې نو په د باندې بیا قرباني هغه واجب نه ده. یو بله مسله ذهن کې ورواچوئ. ډېر خلق دا تپوسم کوي وی پخا به کور کې یوه قرباني مشر کوله اوس علما وی چې ټول به قربانۍ کوئ. نو د فقه مسله دا ده کور کې پلار دی زامن پیسې ګټي او ټولې پلار ته حواله کوي. د پیسو واکدار پلاری د یو بچی سره هم ځان 80 یا 81 هزار روپۍ نه نو بیا صرف یوه قرباني د په پلار په زامنو بیا نشته دی. خو که زامن یا لوڼی بالغان وي او د دې سره ځان له 80 یا 81 هزار روپۍ ځان له موجود وي نو بیا په دې ټولو قرباني واجب ده. په پلار ځان له ده او په بچو باندې بیا ځان له قرباني واجب ده. خصوصا د ملیشا یا د نور ملکونو چې کم مسافر دي د دې الته قرضي 81 هزار تر 80 نو په دې باندې بیا قرباني واجب ده. او دلته په پلار جدا ده او په دې باندې جدا ده نو قرباني به بیا په زامنو جدای او په پلار باندې به جدا قرباني هغه واجب. او کو دا پیسې د چا سره نه نو په د قرباني واجب نه ده. خو کو په یو سړي قرباني واجب نه او دې قرباني کوي نو ډېره د ثواب خبره ده. ثواب به ورته میلاویږي او ډېر اجر به وګټي. بل خلق دا تپوس اکثر کوي د مړي د طرف نه قرباني کولی شو که نه نو بالکل قرباني د مړي د طرف نه کولی شي. خو بعضې خلق داسې کوي چې خپله پې قرباني واجبي هغه نه کوي وایي زه د خپل مور او یا پلار مړي د هغې د طرفه قرباني کوي. نه د هغې د طرفه قرباني واجب نه ده او په تا خپله قرباني واجب ده.
نو اول خپل قربانی فکر وکړه چې پتا باندې واجب ده. دا غې نه پس که د مړي د طرف نه ته قربانی کوي نو دا بالکل جایز ده او د هغې غوښې هغه حکم دی کوم چې ستا د غوښې دی. غوښې ځان لم خوړلی شي، په فقراو باندې هم تقسیمولی شي، هغې کې تا ته اختیار دی. داسې حکم دی لکه څنګه چې ستا د خپلې غوښې حکم وي. به هر صورت سبا نه بله ورځ نه به د ذوالحجې میاشت شروع کیږي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د کم کس اراده د قربانی وي، قربانی یا اغستی ده یا نه ده اغستی، خو چې اراده د قربانی وي او د لوی اختر میاشت راوختله نو دی بیا خپل نوکان او ویښتان نه کټ کوي. دا د میاشتې د راختو پورې ده، لکه سبا نه بله ورځ به میاشت اوله ورځ وي، سبانۍ ورځ پکې شته دی. نو دا ویښتان او نوکان کول دا مستحب امر دی. چا کټ نکړل الله به ډېر اجر ورکوي او دا د حاجیانو سره مشابهت دی. حاجیان بم نوکان نه کټ کوي، ویښتان به نه کټ کوي، نو دا د حاجیانو سره یو مشابهت دی. مستحب عمل دی، پکار د چې په دې باندې عمل وکړو. او که چا کټ کړل نو ګناهګار پې نه دی، که چا کټ نه کړل نو ډېر اجر او ثواب به ده ته میلاویږي چې د ذوالحجې میاشت راوخیږي سبا نه بله ورځ او د هغې نه په اخوا دی بیا نوکان او ویښتان نه کټ کوي. نو دا ډېره د اجر خبره ده، دا ډېره د فضیلت خبره ده. بل چې د قربانی څاروي علی نو احادیثو مبارکو کې مرازي ښه سالم څاروي علی د عیبو کیږي او نه کیږي، نو ښه د عیوبو نه پاک څاروی علی، ښه په ښه نظر ورته نظر کوئ او صورف څاروی علی. بعضې روایاتو کې راځي وایي دا څاروی چې دی دا به ستا د پل صراط د تیریدو سورلی وي، په دې به الله ته په پل صراط تیری. په دې بنیاد سور ماله چې غوښه به پکې ډېرې غوښه به ډېره وخورمه، خو نه دا به زما سورلی چاک څاروی علم. بل غریبانانو ته به نفم ډېره میلو شي چې غریبانانو ته به غوښه ډېره میلو شي. نو په دغې بنیاد باندې ښه صورف څاروی اغستل، او دا علماو لیکلیم دي وی دومره ټپ څاروی اغستل چې هغه د قربانی ځای ته خپله باندې تلی نشي، نو دا مکروه هم دي چې هغه دومره ټپي. او بل چې د قربانی څاروي اخلی نو دا احتیاط کوئ چې دا کس سره دا شرط مه لګوئ چې ماله به د اختره پورې ساتي. دا شرط فاسد دی، دا ورسره شرط کوئ مو په دې بیه خرابیږي. ښه خبره دا ده چې د دې شروطو نه احتراز وکړئ. بل که د قربانی څاروی میله کې والی نو کوشش کوئ چې د میلې هغه ټکس پې ورکوئ. بعضې خلک یې په غلا روباسي، نو دا د قربانی څاروی دی، په 2,000 باندې ځان له قرباني مه خرابوئ او په دې د الله شکر ادا کوئ چې الله مال درکړی دی او رب العالمین ستاسو نه دومره یو لوی سنت د ابراهیم علیه السلام هغه ادا کوي. نو سبا نه بله ورځ نه به دا میاشت شروع کیږي، نو چې نیک اعمال د تهجد کوشش پکې وکړو. دا نښه ورځې دي، په 10مه اختر دی، هسې نه چې دا ورځې رانه هسې د عبادت نه بغیر تیری. رب العالمین دې د عمل کولو توفیق راکړي. کریم الله مونږ ټولو نه رضا شي. کریم الله دا میاشت را روانه ده، مونږ له پکې د عبادت توفیق راکړي. کریم الله چې سنت د ابراهیم علیه السلام دی، یا الله مونږ له د دې د ادا کولو توفیق راکړه. کریم الله چې کم غریبانان دي د قربانی وسې نشته دی، د هغې هم دا خواهش دی چې ما په دې سنتو عمل وکړلې. کریم الله حلالې ګټې ورله ورکه او د قربانی د ادا کولو توفیق ورله ورکه. دا سنت ابراهیمی تی ژوندی کا. کریم الله زمونږ د ټولو اخره خاتمه په ایمان کې، الله زمونږ د ټولو اخره خاتمه په ایمان کې. سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد لله رب
والی کلی امت جعلنا منسکا، اسی ہر امت واسطے قربانی نو مقرر فرمایا ہے، رسم اللہ علی ما رزقہم من بہیمۃ الانعام، تاکہ جو اللہ رب العالمین نے بہیمۃ الانعام چوپائے عطا فرمائے نے انہاں تے اللہ دا نام ذکر کر کے ایک قربانی کرن۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ میرے محترم بھائیو، بہیمۃ الانعام درندیاں نو چھوڑ کے ہر چار لتاں والے جانور نو بہیمہ کیا جاندہ ہے، لیکن بہیمۃ الانعام دی جو اللہ رب العالمین نے قرآن پاک دے اندر تفسیر بیان کیتی ہے وہ ہے ثمانیۃ ازواج من الضأن اثنین ومن المعز اثنین۔ اللہ رب العالمین فرماندے نے وہ 8 جانور نے جو بہیمۃ الانعام نے، 8 جانور نے، گائے نر اور مادہ، اونٹ نر اور مادہ، اسی طرح نر اور مادہ، بکرا نر اور مادہ، 8 جوڑے نے، 4 جوڑے نے، 8 جانور نے جنہاں دا ذکر اللہ رب العالمین نے قرآن پاک دے اندر فرمایا ہے، جنہاں نو بہیمۃ الانعام کیا جاندہ ہے، اور انہاں 4 قسم دے جانوراں چو ہی قربانی کرنی چاہیے۔ انہاں 4 قسم دے جانوراں چو ہی قربانی کرنی چاہیے۔ یہ بات میں اس واسطے کہہ رہا کہ ہر عید تے بڑے کٹے چھٹ دے نے، ہر عید تے ایک طوفان برپا ہو جاندہ ہے، کوئی فتوے لگا رہے آئے کہ جناب جس نے بھینس دی قربانی کی تھی وہ دی قربانی نہیں، کوئی فتوے لگا رہے آئے کہ جناب جس نے بھینس بھی گائے دی نسل جو ہے۔ بہرحال میں مختصر اختصار دے نال اس بات دی طرف توجہ دلانا چاہنا کہ 4 قسم دے جانور نے، 4 جوڑے نے، 8 جانور نے جنہاں دا ذکر اللہ رب العالمین نے قرآن پاک دے اندر فرمایا، جنہاں نو بہیمۃ الانعام کیا جاندہ ہے، اور نبی علیہ السلام نے انہاں 4 قسم دے جانوراں چو، انہاں 8 قسم دے جانوراں چو، 4 جوڑیاں چو اللہ دے پاک پیغمبر علیہ السلام نے مختلف اوقات دے اندر قربانیاں کیتیاں نے۔ گائے دی قربانی نبی علیہ السلام نے اپنی ازواج دی طرفوں کی تھی۔ حج دے موقع تے پاک پیغمبر نے 100 اونٹ ذبح کیتے، بکرے اور اسی طرح بھیڑ دی قربانی بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو ثابت ہے۔ جدوں اے 4 قسم دے جانور نبی علیہ السلام نے ذبح کیتے نے، اور اے 4 قسم دے جانور منڈی دے اندر میسر بھی وافر مقدار دے اندر نے، پھر میرے محترم بھائیو بڑے اخلاص دے نال میں دعوت دینا چاہنا کہ پھر اسی انہاں جانوراں نو چھوڑ کے کسے اور جانور دے پیچھے کیوں اتنی بحث کرنے۔ پاک پیغمبر علیہ السلام نے یہ 4 قسم دے جانوراں دی قربانی کی تھی، صحابہ کرام تو بھی انہاں جانوراں دی قربانی ثابت ہے۔ تو پھر میرے محترم بھائیو یہ بحث نو چھوڑ دیو کہ بھینس گائے دی نسل جو ہے یا نہیں ہے۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ ہر اس چیز نو چھوڑ دیو جو شک دے اندر مبتلا کر دیے۔ یہ 4 قسم دے جانوراں دی قربانی میرے نبی تو ثابت ہے، یہ دے وچ تے کوئی شک نہیں۔ اگر اس تو علاوہ کسی اور قسم دی قربانی کیتی جاندی ہے تو شک پہ گیا کہ پتہ نہیں یار میری قربانی ہوندی ہے یا نہیں ہوندی۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا دا ما یریبکا الا ما لا یریبکا، فرمایا ہر اس چیز نو چھوڑ دیو جو شک دے اندر مبتلا کر دیے، اور ہر اس چیز نو لے لو جو یقین تے مبنی ہے۔ اور پھر نبی علیہ السلام نے ایک اور موقع تے ارشاد فرمایا
فرمایا اجتنبوا الشبہات، لوگو شبے والی چیزاں تو بچ جاؤ، اس واسطے کہ جو شبے والی چیز دے اندر واقع ہو گیا فقد واقع الحرام، او بندہ حرام دے اندر واقع ہو جاندہ ہے۔ اس واسطے میرے محترم بھائیو، جدو 4 قسم دے جانور جیڑے نبی علیہ السلام تو ثابت نے کہ آپ نے انہاں دی قربانی کی تھی، صحابہ اکرام تو بھی انہاں جانوران دی قربانی ثابت ہے، تو پھر اے جانور منڈی دے اندر، بازار دے اندر وافر مقدار دے اندر میسر بھی نے، تو پھر ضد نہیں کرنی چاہیے دی، ہٹ درمی نہیں کرنی چاہیے دی، بلکہ وہی جانور ذبح کرو جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ذبح کیتے۔